الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين دزي قيدي يوشتم ورز 1431 هجري سیرت النبی وم در شروشو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا پیدائش نمخ کی دا نبی علیہ السلام دا اجدادو دا نیکنو دا قوم نسب قبیلی ذکر شویو بیا دا نبی علیہ السلام دا پیدائش نمخ کی دا جاہلیت چی کم رسمونو و کم کارونو دا غی تذکریم شوی دا نبی علیہ السلام دا پیدائش پا کال بانی دا برہا حتیان فوجون حراکی دل دا نبی علیہ السلام پیدا کی دل راہبان شیطانان ډیر بادشاہان پریشان کېدل د فارس د مجوسو آتش کدی چې دی هغه یخېدل او سړېدل د نبی علیه الصلاۃ والسلام لا د مور په ګېډو چې پلارې وفات کېدل بیا د سلورم کال باندې د نبی علیه الصلاۃ والسلام والده وفات کېدل سلورم یا شپږم باندې بیا عبد المطلب وفات کېدل د نبی علیہ السلام ماشوموالے تجارتنا بیا پنځیش تو کالو په عمر کې د نبی علیہ السلام د خدیجه کلبرا سره وعده کول بیا د پنځه دیر شو کالو په عمر کې د کعبه بنا داغه جوړیدل او د نبی علیہ الصلات والسلام پاغه کې شریکېدل پنننی درس کې د نبی علیہ السلام د رسالت او د نبوت ورکولو نمخ کې چې کم بشارات ذکر شیو زیری ذکر شیو د نبی علیه الصلاۃ والسلام په بارکه الله رب العزت مخکې انبیاء ته وحی را لېګلې وا کچره ستاسو موجودګۍ کې زما آخري نبی راشي داغه خبره به منئ د نبی علیہ السلام مخکینو کتابونو کې د تذکرہ وا لکه سوره اعراف یوصل وپنزو استم آیات کې الله فرمایي الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونو مکتوبا عندهم فی التوراۃ والانجیل هغه کسان چې تابعداری وکړي د لېګلې شوی خبر ورکوونکی امین چې دوی سره تورات انجیل کې داغه تذکرې شوی دي دارنګ سوره سوش پغم آیات کې الله فرمایي وایس قال عیسی ابن مریم یا بنی اسرائیل انی رسول اللہ الیکم مصدقا لما بین یدی من التوراۃ و مبشرا برسول یاتی من بعد اسمه احمد عیسی علیہ السلام خپل قوم ته ویلو اے بنی اسرائیل یقینا زو استاد د الله امتا ستا تصدیق کون کې ما دا غسو چې مخکې تورات کم احکام تیر شوی دي ومبشرم برسولین او زیره اور کون کې ما په یو داسې رسول چې زمانه رستو بر عظیم اسمه احمد دا غنوم با احمد وی دا خبره به منئ د عیسی علیہ السلام د نبی علیہ السلام زیر ورکړو چې آخري پیغمبر را روان دی دارنګي سورې فتح کې الله فرمایي د نبی علیہ السلام او داغه د صحابه او صفاتونه په مخکینو کتابونو کې موجودو محمد رسول الله والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم محمد چې د الله استاد صلی الله علیه وسلم محمد استاد د الله وا کسان چې د سر دی ډیر سخت دی په مقابله د کافرو کې رحماء بینهم
نرم زړی دی په خپل میس کې تراهم رکعان سجدای یبتغون فضلا من الله ورضوانا ویني به دوی لرا رکو کون کی سجده کون کی طلب کې فضل د الله مهرباني د الله رضامندی د الله سیماهم فی وجوههم من اثر السجود نخل دوی په مخونو کې آثار د سجدو وی ذالک مثلهم فی التوراۃ ومثلهم فی الانجیل دا مثال او صفت د دوی په تورات کې دا مثال او صفت د دوی په انجیل کې د نبی علیہ السلام صفت دا مخکینو کتابونو کې چې دیور کافرو مقابله کې ډیر سخت وي او د صحابه او صفت هم دا او چې د کافرو مقابله کې و سخت وي خپل میس کې بل رمزړی وي یو موقع کې او کافر رالی د نبی علیہ السلام سمینت او زاری کې ګیرې له ولدا سه لاس چې نږدې کاو ابوبکر صدیق د توري په کاټای باندې وواهو یو سخت خبره ورته وکړه همسوس بذر الله ته د نبی علیہ السلام ګیرې تر خپل لاس نږدې کې آ کافر حیران شو دا څوک دی دا ابوبکر وې دې خډر نرم زړلو وی نرم زړی یم خود خپل مسلمان د پاره کافر ته مسلمان سخت وی په خپل میس کې بن نرم زړی وی مسلمان د مسلمان سره زیاته او کیو غور تخکتا کا چې څوک بل مسلمان رور سره گزاره کوي الله هغه عزتمن کی او چې څوک مسلمان باندې ځانو چته الله ذلیل کی نو کافر تک لکې دل مسلمان ته نرمې دل تراهم رکعان سجدن یبتغون فضلا من الله معاویه رضی الله تعالی عنہ یو کسرا دیو صحابی سره په باغ سره خبر رااله هغه صحابی او ته خط لیکو یو کچر استاد غلامان بیا زما باغ تراله داسې داسې بوي او دی خو امیر المؤمنین معاویه رضی الله تعالی بادشاہ خپل بچی ته خط او خو د ادامات پلان کې لیکلې دی ورته څه جواب ولي کما زی ورته دا سه لخکار او پس ولېګه چې یو سره دلته بلل تور اسی ونه بشي یو بل جواب او تلیکم وسه دی ودا تولیکا چې زما دا باغ چې رقم باغ د وجنه تخه پښوي کوم غلامانو د وجنه چې تخه پښوي دا غلامان د باغ دا ټول ستا شو چې ستا خفغان او غصه ختم شي رحماو بینهم تراهم رکان سجدن یو بل موقع کې یو صحابي له سره تخفه لګلې واغه لګه کم وا د پوره لګلې واخو هغه خطا شوی دی یو تخفه بل لوړې و بل هغه بل لوړې وا هغه صحابي خپل زوی ته وای وای ته زما بچي وای بهشکا یې زما دا یو حکم دی دا به منی وې سه حکم دی وې دا کپړې او دا پیسې بوالې او معاویه چې په کم ځای کې ناس پی رضی الله تعالی بارک و تعالی عنہ اور بشید هغه سر لا بدار اپرې دی چې تاسو ما پلان یې دارا لګل اغه چکل واپس یوړل اړیل زیات پریشان دي چې خلکو په میس کې باچا سر له دغه اپره خدای الله آسان کار دي چې کلم معاویه رضی الله تعالی ته پته ولګي دې څه خپهونه وي بچي ولې خپای ير پلا راته وصیت کړي وي وی اخر سی ویل دي وی دا وصیت کړه کته زما بچي دار سره د درې سر له اپره دي داغه ته سرخ کته کړه سي وی اتیا اباکا ورحم عمکا وی هغه پلار دې داغه خبرم اومانه خو زه ترې ما په مام رحم وکا او وی له ختیز می مولا اته ابا کا د خپل پلار خبره اومانه ورحم عمکا خو په خپل تر باندې رحم وکا د خپل پلار قسم دی پوره کا دا نه وای چې خام ما په بار کې دا سویلې دي نو مؤمنان رحماو بینهم په خپل میس کې بدوی نرم زړیو تراهم رکعان سجدن یبتغون فضلا من الله ورضوانا سیماهم فی وجوههم من اثر السجود د دوی په مخونو کې به آثار د سجدو موجود و رومیانو قاصد را لګل او چاوی صحابه ولیدل بادشاہ دې تپوس کې وسنګ خلقو وی هم باللیل رهبانو و فی النهار فرسانو خمس البطون یبس شفتین صفر الوجوه اغوی دا سه خلق دی او چو شندو والا زیرو مخونو والا
او اوچو خیٹو والا دشپی اللہ تا جڑی دن کی دورزی پا اسنو بانے سوری دن کی دشمن سر جنگی دن کی دا سے مخلوق دے گا دا اللہ دا صحابو صفات مخ کی کتابونو کی ذکر کرو ذالکا مسلم فی التورات و مسلم فی الانجیل دا مثال او صفت دیو پا تورات و پا انجیل کی دارنگ دا نبی علیہ الصلات و سلام پا بارکی اللہ دا طول انبیاؤ نا دا وعدہ اغستے وا ہر یو نبی تا بدا حکمو کستا پا موجود گئی کی زما آخری پیغمبر را لے دا پاغ با ایمان راوڑے او دا غمل گرتیا بکے تب بیا نبی نہیں بیا با امتی او ہر نبی چی با وفات کے دو نخپل امت تا بیدغ وصیت کاو کچرے ستاسو موجود گئی کی آخری پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راشی تاسو پاغبان ایمان راوڑی اللہ رب العزت سورہ آل عمران یو اتیام آیات کے فرمائی وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ او کلا چا اللہ اغست اکلک لوز دام بیاونا خامخا درکوم بتاسو تا کتاب و صدا حکمت و سنت خبری بیا کرالے تاسو تا استاد تصدیق کو ان کے دہا غصہ تاثر موجود وی لتؤمنن بہی دو خامخا تاسو با ایمان راوڑے پاغبانے خامخا امداد با کوئی دا اغام قالا اقرتم اخستم علی زعا علا زارکم اسری تاسو اقرار اوکو او پا دیبان ماسر اللوز زما وادم واغستلا قالوا اقررنا دوی منگا گواہی کو اقرار کو قال فاشهدوا انا معكم من الشاهدين اللہ و تاسم گواشی یا تاسم بیان کوئی او زو تاسرا بیان کو ان کے خبر ور کو ان کے ما نو دے وجنا استاد محترم علامہ احمد سعید صاحب ملتانی اغب ذکر کول کشرت کی ٹول انبیاء یو طرف تشی دا نبی علیہ السلام پا دور کے ٹول انبیاء موجود شیوے راغلیوے او نبی علیہ السلام بل طرف توے دو دا چا ٹول او وزن با دا چا زیادوے دا ٹول انبیاء نا با ٹول کے نبی علیہ السلام زیادوے وجہ سوا وجہ داوا چا انبیاء راغلیوے اگوی با امتیان گردے دلے او امتیان کا پا زرگونو شی ناغد یو نبی وزن تو شان تا نشی رسیدلے مخ کی حدیث تیر شیو چکل دا نبی علیہ السلام پا معشوم والے کے سینہ سیرلے شیو آزلے را ویستلے شیو آغے وینزلے دا سرو زرو پا خانک کے چکل نبی علیہ السلام ادرے دو یو ملک بل توی یو فرشتہ بلے توی چی دے اتلا وی سو سرا ویر یو لسو کسانو سرے اتلا لسو متیانو سرا پاغوی چو وزن شو آغین درون او خطو وی دسلو سر اوتلا دسلو سر بیا نبی علیہ السلام وزن زیاد شو وی دزرو سر اوتلا دزرو بان بیا نبی علیہ السلام وزن زیادو ابل ملک ورتوئی که دطول امت سر اوتلی دطول و پا دطول بان زیادوی دنبی علیہ السلام موجودگی کی کام بیا راغلیوی ناغوی با امتیان گرزیدل او متیان که پلکونو زرگونوی اغد نبی شان تا نشی رسیدلی دی وجنا نبی علیہ السلام با فرمایل انا سید اول دی آدم ولا فخرا آدم و من دونه تحت لوائی یوم القیامت ولا فخرا آدم علیہ السلام او طول انبیاء دا قیامت پورت بزماد جنڈے دلان دی ولالوی دی ابراہیم علیہ السلام دعاوا ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ابراهيم عليه السلام کله بیت الله تیار کو او مدرسه جوړ شو جمعات جوړ شو داغه د پاره استاد ضرورت وی ابراهيم عليه السلام وی ربنا وبعث فيهم رسولا اے زمون غربا پدی کیو استاد او لګی د دوی د جنس نه او لګی انسان دانه چې هغه انسانانی پیغمبر و تفرشتہ راشی یتلو علیہم آیاتکا
پدی وستا آیاتون الولی ویعلمهم الکتاب والحکمت ویزکیهم قرآن درس با ورتکی سنت با بیانی اور دید اخلاق و صفائی بکی اخلاق و تزکیہ بکی دید ابراہیم علیہ السلام آغا دعا وا دا بخاری حدیث دے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذکر کی ما باس اللہ نبیا الا خزا علیہ المیساقا لئن بعسا محمد وهو حی لیؤمنن به ولینصرنہ اللہ یو نبی نظر آلے گلے مگر ہر یو نبی نبی دا وعدہ غستلا کچرستا پا موجود گئی کی آخری نبی مارا واسطا و محمد صلی اللہ علیہ وسلم رالے لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ وَلَيَنْصُرُنَّهُ نو خامخا پا دب ایمان راوڑی او خامخا دد امداد بکی بعض خلقوی خضیر علیہ السلام جوندے دے او دا نبی علیہ السلام پا دور کم جوندے ہو چکل نبی علیہ السلام بیا وفات شو غیبانا آوازو شو چاوی دا سوک دی بیر دا خضیر راگلے ہو تازیت لراگلے ہو نو حضر علیہ السلام کا جوندے وے دے آیات مطابق اللہ دا انبیاء و نوادا غستے و چتاس و رازی ازما دا نبی سر و بیعت کوئی دا غم الگرتیاب کوئی نو کہ حضر علیہ السلام جوندے وے دا غب نبی علیہ السلام سر بیعت ثابت وے دا کم صحابہ چے کم جہادونو کی شرک شید دا غوی نمون لکلے شید دا غن نمب پکے وے نو چه حضر علیہ السلام راغلے ندے نمی پر یو لسٹ کی پر یو تاریخ ذکر کرے ندے نو حضر علیہ السلام مخ کے وفات شوئے سمر احادیث چی دا حضر علیہ السلام دا جن پر بارک راغلی دی المنار المنیف کی علامہ ابن قیم ذکر کئی چی اگر طول ضعیب او موضوع دی اصنل پر مطالب کی محمد حوت الدرویش ذکر کئی چی اگر احادیث ضعیب او موضوع دی دارنگی کشف الخفا کی و مقاصد الحسنہ کی ایمان سخاوی ذکر کئی چی آغا احادیث موضوعی دی ضعیب دی چی کم دا حضرت علیہ السلام دا جن پا بارکی چی آغا جن دے رے دریابون پا غارا بانی گرزی پا دے کٹے غٹا گتا کی اڈو کے نشت رے او خلق سر دا اختر پا غارت بانی لاس ملاوی بازی بدل لاس دا سی در کی رے کہ اڈو کے گوری نا حضرت علیہ السلام وفات شوئے رے وما جعلنا لرجل من قبلك الخلد افئن مت فهم الخالدون ما استان مخ کی دیو کس د پارامیش گیری نه د غرزولے کته د ملشی دوی دی باقی وی یو حدیث کی نبی علیہ السلام داس مجلس ناس تو نبی علیہ الصلات والسلام فرمایل څه خبر ذکر کولا وی سل کار پس با پدے ناس تو کسانو کی یو کس هم نوی سل کالا پس پدے ناس تو کسانو کی وسوک نوی او وانو سل پدے مقدز مکہ چی سمرہ انسانان دی نور و پیداشی نور بیا براغلی خودی کی وسوک نوی نو خضر علیہ السلام پا مقدز مکہ اوکا نو کاغاو ناغم پا کی وفات شوی مخی نا وفاتو کدر اٹھین کیو ناغم وفات شوی نو خضر علیہ السلام آغا وفات دے اللہ دا ہر نبی نے داو آدھا آغستی وا ابو اماما ذکر کئی ما دا نبی علیہ السلام نے تپو سکو ما کانا بد عمر کیا رسول اللہ دا اللہ رسول تا تاول پیغمبری سنگ درکلے شوا نبی علیہ السلام فرمائی انا دعوتو ابی ابراہیم و بشرا عیسیٰ ورعت امی انہو یخرج منہا نور ازاعت لہو قصور الشامی زود ابراہیم علیہ السلام دعائم زد عیسیٰ علیہ السلام زیر ما اور زما مور خوب لیدلے ہو چی دا یورانا خارج چلا دا غید وجنا دا شام آغا بنگلی اور مانے آغا ٹھولی رانا شلی نبی علیہ السلام بشارات اور زیری مخی کتابون آغا ذکر کرو دا نبی علیہ السلام پبارکی چکل دا نبی علیہ السلام دا بیعصت وقت نزدیشو دا پیغمبری ورکولو نو اسمان تا دا شیطانانو دا پیریانو خطل بنشو دا پیریانو مشر آقا دا اخپر قوم را ٹول کو وی دنیا کی سنوی انقلاب را تن کے رئی سچل شوی دا زمان تلل ولی بنشو
بل ستوری به وشته لیکل شغله به اوشوا نو سی چل په دنیا یا خو دنیا ورانیږي قیامت قائمیږي یا سبل انقلاب راغلی دی زید دنیا کې خوارش وګوري پیریانم په پټو نه پوي ګرځیدل ګرځیدل ځان ستړی کړی دی زید تر رسیدلی دی لیدلې نبی علیہ الصلات و سلام د سحر مسکاو او دې کې پیریانو یو وفد راغلی نصیبین مقام کې د نبی علیہ الصلات و سلام د خلینې قران اورېدلې او نبی علیہ السلام تعالی د دې پته نه و چې ماته پیریانو غوږی خې نبی علیہ السلام د دین نو خبر الله رب العزت دا وحی را ولېګلا قل اوحیا الیا ان استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرانا عجبا يهدي الى الرشد فامننا به ولن نشرك بربنا احدا وایا پیغمبر وحی وکړې شو ماته شاندارې وکي خدای او ټولګي د پیریانو ویل دوی یقینا موږ وارد قران ناشنا کتابو ټول خلق یو خبره کوي او دې بل خبره کوي لار خې کامیابی ته ان موږ ایمان راوړو په دې قران باندې او خلاصې نشول د قران داري ولن نشرکا بربنا حدا چربا نشریکو د الله سره حصو کو د قران خلاصو نچول داري چې شرک نه انسان بیزارش او سپاره تقسیمې ختمونه کوي قاریان او اعتزان لګیای شبینی کوي په یو شپه کې ټول قران ختم کی او داغه سره په شرک کې مبتلای په مقصد ځان نه پوهه کوي الله فرمایي و صرفنا الیکا نفر من الجن یستمعون القرآن دا د نبوت اولنې دور دی نبی له سلام ته چې نبوت ورکړی کی کلا چرواړو ما تا تا یو ټولګه پیریانو چوغږي کې خود قرآن تا فلما حضروه قالوا انستو هر کلا چر قرآن درس حاضر شو نو یو بل توای چپ شي فلما قضیا هر کلا چې د قران بیان پوره شو والله الی قوم منذرین وګرځیدل خپل قوم ته ير ورکون کی بیان کون کی یو ورځ درس اورېدلې دي او قوم ته تلې دي بیان شروع کو سو بیان کوي قالو یا قومنا انا سمعنا کتابا ویلې دي پیریانو ای زمنګ قومه یقینا مونږ اورېدو داس یو کتاب چې نازل شه پس د موسی علی السلام نام دې ته عیسی علی السلام پته نه و مصدق لما بین یده تصدیق کون کړي دا سوچ مخکې د دینه ترشی دی دا یهدی ال الحق لار خې حق تا او ال صراط مستقیم طریق مستقیم او طرف د لار نی غتا د زاد نبی علیہ السلام د نبوت اوایل عربو کې یو مشرو عمر ابن امیہ سره به هغه یادې دو ډیر او خيار مکارو چې کله اسمان کې را شغلې شروع شې ستوري به وشتلې کېدل عرب د تراټول شو وې مشر دا سو هزار دا شیخ مخ کې مونږ په اسمان کې نو لیدلې دا شغلې اول شروع شولې نو دې تاسو سوچو کوي کچره هغه ستوري د زینه وشتلې کېږي په کوم ستور باندې چې تاسو لارې معلوموي او په کوم ستور باندې تاسو پېشمنه او سحر او سبا صادق معلوموي هغه ستوري وشتلې کېږي د خپل زینه بے ضایع کېږي فما هو والله طیب الدنیا په الله قسم چې د دنیا ختمې دل دی راټولې دل دی او کچره هغه ستوري نوي پاسمان کې آسی سو شغلوی او دا ستوری پا خپل زیبانی وی نو شاید چه اللہ سبل اراده کرده پر خپل دنیا کې سبل عظیم انقلاب راتلو کرده تا سو گوری ناغوی چه او کتلوی اغا ستوری چه کم عام شغلی کئی اغا دلارو معلومول ستوری دا ٹیم دا سبا صادق دا معلومول ستوری ندی دا عام دی نو ویر سو سه انقلاب رازی اغا انقلاب ده جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راتللو داغه مبوس کیدلو
او د نبی علیہ الصلات والسلام مسله بیانولو. سلمہ ابن سلام ذکر کئ چې زمونږ یو یهودی گاونډیو د بنی عبد الاشهل نا یو ورځ د خپل کور نه راووتو او د بنو عبد الاشهل په خوا کې ودرېدو. سلمہ ذکر کئ چې کم راوی ده د حدیث ده چې په دغه ورځ باندې په دغه ټیم کې په دغه مجلس کې زید عمر په لحاظ سره په دې کې کم ما زره خپل کور په خوا کې ناستم. نو دی یهودی یو خبره شروع کلا چې ورځ راتلون کې را پاغه کې به الله نافرمان له اور ور کوي جهنم باندې به سزای چې کم تابعدار دی او له جنتونو ور کوي حساب کتاب بکیږي. نو دا د مکی مشرکان دوی ته پوس کې وه هک یا فلان او ترا هاذا کائنا حلاک شدہ خبرت تر اشتیاء کے دا سی بکی گی جنت بھئی اور بھئی پا اور کی وسوزہ لے کی گو دا وسنگ اور ازی خلق با پاسی دا مرگ نا پس با بیا جون دنوی دوی آو پا اللہ قسم دا سی بکی گی بیا دا یہودی بھئی پا اللہ قسم خواہ گنم دا خبرہ چی دنیا کی او تنور پا ما بانے بل کلشی پا آگے بانے سر بن کلشی پاغې کې د اوس وزم خو چې د هغه اور نه خلاص شم. داسې اور دی داسې خطرناک عذابونه دي دی. دیو ته بیا وی وه کیا فلان فما آیت ذالکا تباشر دې نه خسره چې ته د عذابونه برازي داسې حالات برازي. نو دغه يهودي وته وی یو پیغمبر دی چې په دې کلی کې به پیدا کیږي او اشاره مکی ته وکړه وې په دې کلی کې به یو پیغمبر پیدا کیږي. نو موږ ته کله به پیدا کیږي ودا سلمہ دا کشر الک دی بلا بوډا شوی نه وي خپل عمر به پوره کړي نه وي چا براغلې وي. د يهودي دا خبره وا سورہ شپې لا نه وي تیرې شوی ما ذهب الليل والنهار شپه ورځ لا نو تیر شوی د نبی علیہ السلام د بعثت اعلان وشو. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته پیغمبري ورکړې شرا منګ په ایمان راولو سلم رضی الله تعالی او ذکر کړي او دغه يهودي کفر وکړو. موږ ته چې تا په خپل ویلو چې په دې مکه کې به پیدا کیږي اوس پیدا کیږي نو ولې نه من نافع من نبیه وکفر به بغیا وحسدا هغه په بغض او حسد کې را لې هغه کفر وکړو. منګ ورته یا فلان الست بالذي قلت لنا فيما قلت تا مونږ ته دا خبره پرون نو کړی چې دا سي پیغمبر راتلو کې آ يهودي ولكن ليس به ما ته ویلو خو دا پیغمبر نه دی هغه بل دی. خبره بدل کړلا الان کې د نبی عليه الصلاه والسلام په باره کې دوی خپل گواهیانه ورکولې. یو بل واقع ذکر کړی دا یو یهودی د شام نراغلیو ابن حیبان نم سر بیادی دو او دم رخیستا عبادت گزار تاجد گزار انسانو. دا صحابی زکر کئی چی کلا با باران بن شو نمونگ با دتووی ندبا منزو کو دا اللہ نبی اوگو اختل پس پاغتیم با باران شروش سقجوری سصدقہ با منگا پیش کرلا او داغین پس بده دعا شروع کلا دری کرتا سلور نه زیات ډیر داسې شیو چې هغه ټیم کې به با الله باران شروع کو. هر کله چې دته مرګ رانی دیش دی يهودي تا نو موږ دې تاسو کو د خپل محسوس کلا چې زمړ کېګم نو خپل يهوديان ته یا معاشره يهود ما ترونه هو ما ترونه اے د يهود ډلې تاسو په دې سوچو کې چې زه خپل ملک نه چې کوم د شرابونو د نعمتونو ملکو دې د لوګي تا او د اوسو دشت ته سره راغلم. نو موږ ته پته نشي چې ولې راغلې. ودا د هغه نبی زمانه ده او د مدینه د هغه نبی کله دی چې دې ته هغه هجرت کړي. نو فكنت ارجو ایوب آسا زما دا امیدو چې زبا جونده ما آغا براشی او زبا دا غا تصدیقو کما زبا خبر امنم.
خو زما خیال لے چې زما ملاقات و سر نکی بیاوی وقد ازل لکم زمانه فلا تسبقن الیه معاشر یهود اے د یهود ډلې داغه زمانہ ډیر نږدې ده بل څوک در نمخ کې نشي فورن پتا سی ایمان راوړي ولی فإنه یبعث بسفك الدماء هغه د وینو په تویولو راغلی جهادونه بکی قیدیان به جوړی نو که تاسې ملګرتیا او نه کوي نو هلاک بشئ زن اوکللا چې کله بنو قریظه نبی علیه الصلاۃ والسلام دا یهودیان یو قلعه کې گیر کړل نو زن یهود ته دغه مشر بیان را یاد شو چې د دې نبی خبرو منه ورنه ختم بشئ هغه ایمان راوړل نو خلاص شو ازنه چې وو هغه په خپل جهالت باندې کلک شو ناغه شان غلامان شو قتل شو تبا شو عبد الله ابن سلام د یهود یو لوی عالمو نبی علیہ الصلات والسلام پر بارکی چې په مخکینو کتابونو کې سلی دلیو نبی علیہ السلام ته قتل هغه ټوله معلوم کړل خو یو نخا د آخري نبی ویل بداوی چې دا صبر بره د په غصه باندې مخ کی وی نو د دې صفت معلومولو د پاره نبی علیہ الصلات والسلام سره سو الیک سلیک شروع کړل او داغې نه پس نبی علیہ السلام له په بیع سلام باندې څه پیسې ورکړې چې مال به په دې ټیم کې کجوري راکوي نبی علیہ السلام به ټیک ده دا نیټه شوا دې د امتحان د پاره نیټه لاندې دې شوې ده پوره شوې نه ده لاړې نبی علیہ الصلات والسلام یو مجلس کې یو جنازې ته تلل د صحابه سره دوه دو تندې تریو کو شکل بد کو او د دې گریوان نه نبی علیہ السلام راونیو د صدر نه راخکې ورته یا محمد الا تقزین حقی اے محمد ته ما تخپل حق قول نه راکې په والله ما علمتکم بنی عبد المطلب لمثل په الله قسم بنو عبد المطلب تاسو ډیر ټول مټال کون کیې او ډیر دوکه کون کیې ولې زما حق نه راکې چې کله د صحابه په مخ کې نبی علیہ السلام اونیو د صدر نه او د مرینا د عمر فاروق سترګې تاویدلې د غسینا او ته یا عدو الله اتقول لرسول الله ما اسمو د الله دشمنه د نبی له سلام ترې دا خبر وکړه او تفعل ما ارى تب زر د چوبینې د سکوما فوالذي بعثه بالحق لولا ما احاذر اللهم ولا ضربت بسيف راسك که پالا قسم که د نبی له سلام د طرف نه ملامتیا او زور نه نیمه وستا په سر په چور باندې قلم کړي چکله دا خبره وکړه نبی علیہ السلام په خانداش وی عمره تعالی دا نو په کار تعالی د دین یو بل مناسب خبره وا وی څه خبره وی تا ما ته دا ویلو چې دته دا قرض ورکا او دی يهودي ته ویلو دی عبد الله ابن سلام تا چې تو تلک صبر وکا ته په دبان غصه ولیکې او په دغه سی تو ولې راو باسي بیا عمر ورشا او دل خپل حق ورکا چې څومره قجوري د دکیږي او دومره دومره په سیوا ورکا عمر رضی الله تعالی عنہ روان شو دا صحابي خود دغه پاره دای عبد الله ابن سلام خود حق غسل د پاره نو راغله خو صرف تورات انجیل کې چې د نبی له سلام کما نه خلیدلې وا دا غي پوره کول د پاره راغله او هغه پوره شوره وی هاتی ادکا او اسلام قبول کو د نبی علیہ الصلات والسلام داغه په مشن باندې ایمان راوړو او نبی علیہ الصلات والسلام کلک ملګری شو د عبد المطلب یو خوب لیدل په مکه کې یو کاهنه یادیدل دا غوی مشروا عبد المطلب راځي انتهایی غمجنو و سید سردارا الان کې دې کاهنه سره وجه چا خبره کولا اول ویله دې خیر لاس خپل کو بیا به ول بل خپل لاس پر سر باندې داسې د ادب د وجه نه خیو بیا به سره خبره کول عام چا و سره خبره نشو کولی عبد المطلب رالې رنگی زیل وې او دې له دا تعظیم لاس کولول و غیره اونکلل نو دا کاهنه ورته وی ما بال سیدنا قد اتانا متغیر اللون سو جدا سردار دا رنگ بدل لے سی چل شوئے دے بے شکا
یو دا سه خوب میلی دلی چی دیر زیاده پریشانه کریم ویسه خوب دلی دلی ری ویزه دا بیت الله پخوا که حجر اسود سر ادو ما یو وینم پا خوب که چی یو ون زرغون شلا دا آغا ون سانگی اسمان تا او رسیدلی او دارنگ مشرق مغرب تا پا طول دنیا بانی دا آغی سانگی خوری شلی او دا آغی نشغلی دا نور خیجی چا آغا دا نور اویا کرا تا شغلی او زیک دا آغی نمزیات شغلی وی عرب او عجم وینم چی دا آغی ونی طرف تا طول سرخ کتا کون کی او دا آغی رنا او نور او شغلی تیم پا تیم بانی سوا کی گی دا قریشی او ڈلا دا دی سانگو سران خطی را او صد آسی دی چا اگر دی ونی کٹ که ول غالی ختم ول غالی چا دی ونی تا نزدیشی چی را دا ونمون کٹ کو نو دی مخونم مسحشی سترگی ویستلشی او یو زوان دا دی پا خواکی وینما آغا دا نبی علیه صلاة و سلام طرف تا اشاره وا کله چې دی ونی خواته وی نږدې شي بل شاب لم ار قد تو احسن منه وجها ولا اطيب منه ريحا فيكثر ازهرهم یو ځوان د دی ونی په خوا کې ولال دی انتهائی حسین جمیل دی او چې دی ونی ته څوک نږدې شي کټکولو د پاره دا غو سترګې راو باسي نو چې کله دا خوب د بیان کو نو دا هغه کاهنی شکل بالکل بدل شو رنگ زیاد شو او ورطوی که استاد خوب رشتی نوی عبد المطلب آستان با اللہ داسی و انسان پیدا کئی چاگه با مشرق نه مغرب تا شمال نه جنوب تا با داغه ملکیت رسی بادشاہی برسی او اسمان تا با داغه شان رسی عبد المطلب سر پا داغه ٹیم که خپل بچه ابو طالب موجودو وی بچه شاید چاگه بچه زماتی تا پا باره که ما دا خوب لیدلی چکل نبی علیه السلام پیدا شو دا نبوت داوی اکلا دا اللہ ورطا نبوت نصیب کو نابو طالب بوی چی اغا زنو ما از ما پلار چکم خوب لیدلی و اغای دا دین وسی پا باره که لیدلی و ادا هستیوا چی دا اغا شان مشرق نا مغرب تا شمال نا جنوب تا رسیدلی ری عباس ابو سفیان دوی تلی دی یمن تا یو قافله تلی وا سملگری دا عباس سرو دا نبی علیہ السلام تر عباس او سملگری دا ابو سفیان سرو یو رز با عباس جوڑه یو کللا دا ابو سفیان ملگری برالل اغیل بے اولی گلا یا برالل دا سر روڑه لا بلوز دا ابو سفیان اکللا دا ایو رخپلو ملگرو سرا لاله یو رز دا دی عباس د ډوډۍ نمبرو دی ورته یې دا څو کړه ډوډۍ نن مونږه دلته راولېګه او تم راشه تاسو سره زما سره کار دی دا ابو سفیان په ځای کې ډوډۍ اوخړلې شو ټول پاسې دل او دا ابو سفیان او عباس پاتې شو وستاو راوې او خبره شروع کړې دا وېسه خبره کړې دا ودا خبره کړې دا چې ډېر سپکه خبره را دیر دا شرم خبره دا وی آخیر سیوی دی وی آقا دا دعوه کردی چه زد اللہ نبی ما نو دا خوستاسو دیس پکوالی دی خلق بدا تا سن اثبت کئی و رارد دی نمانکا عباس فرمایی شاید چه دا زمانگ سپکوالی نا زمانگ درنوالی آقا وی توبا دا سی چری نشی که دلی دا یهودو یو مشر حبر چاگه سربا آقا سربا ابو سفیان که ناستو یو پیری تی تپوس اوکو چی یرا دا دی پا ستاسو دی قافله کی یو تر دی دا یو انسان دی نبوت دعوه کرده دا آغا تر تاثر موجود دی ابو سفیان ویا زی تریم کنا وی دا آغا پا بارکی وی پریده دا آغا خبری دا آغا نا غورا خلقشت دا آغا خبری مکوا دا محمد ابن عبدالله آغا خبری پریده سبالا عباس دا آغا پا زیبانی که ناست دا آغا حبر دا یهودو سرا ویتا ته چې پرون کم کا سویلو چې زدا هغه ترې ما هغه دروغ ویلي هغه د نبی له سلام تر نه دی د محمد تر زېما وستا سنم دی زما عباس یو ما هغه تاسو دی هغه زما خپل راره
وی خازستان داغه پا بارک یو سو تا پوسو نکوم و تی بیشک زمان تا پوس کوا زورت صفا حلویم او دا ابو سفیان کینا و کما کما خبرتا تا غلط کولا نو دیر